ها نو بس دا کلی اخوال دی زمونږه دا غنم ولاړ دي دلته ډېر بهترین غنم کېږي زمونږه په دې علاقه باندې دا تاسو کتی شئ او ډېر ښکلي غنم کېږي زمونږ په دې علاقه باندې او دې نه علاوه غني هم کېږي دا تاسو کتی شئ دا غني دي شوګر کین کم چې کم دی غني هم زمونږ په دې علاقه باندې ډېر ښکلي کېږي دا سپیدې دي سپیدار زمونږ په دې علاقه وکلو باندې سپیدار هم ډېر زیات مزیدار کېږي غنیم کېږي غنم هم کېږي دا مختلف سر سیزونه زمونږ په کلي علاقه باندې ډېر زبردست کېږي نو ګورنه مینم پکار دي چې په اګریکلچر سایډ باندې توجه ورکړي ځکه چې پاکستان یو زری ملک دی او دا کم زمیندار خلک دي نو دې ته د ګورنمنټ د طرفه سبسډیز او دې نه علاوه چې کوم دی هغه مراد چې کوم دی هغه دې خلکو ته ملاویږي دا به ډېر رخه خبرې انشاءالله دا تاسو کتی شئ داسې د غر سایډ ته دا وګورئ دا زمونږ کلی دی هغه غر کې د غر په لمن کې ډېره زبردسته ویو ده د غر په لمن کې دغه زمونږ کورونه دي او دا پټي دي تاسو کتی شئ دی کې غنی او غنم او دا سیزونه چې کوم دی چار چاپیره ولاړ دي ډېره زبردسته ویو ورکوي ډېره ښکلې او خاص کر سپرلی کې ډېر مزیدار ښکاري که زمونږ علاقې ته څوک چکر را لګول غواړي نو په سوات موټر وے پلې انټرچینج باندې را کوشي بیا کم از کم 10 کیلومتر مزل زمونږ د کلي علاقې ته دی خاص چې په سوات موټر وے را واړو نو دیخوا لوکیشن ډېر زبردست دی ډېر ښکلی دی ټول ماحول چې کوم دی هغه شینکی دی تاسو کتی شئ دا سون ایریا باندې اوس غنم ولاړ دي دا ټول غنم دي داسې تاسو کتی شئ دا غنم ټول ولاړ دي دیخوا نو زه بالکل د پټو په سنټر کې او په منځ کې ولاړ یم دې ټیم کې ماشاءالله لقمانه څنګه یې څه کوې شوتل بیبي دا ولایت خان دی دا لقمان دی او ولایت چرته تللی ته چرته تللی بیا ګیاله څه شو ساتل یار ویزا او دا لقمان دی وروره لقمانه ته څه کوې یار ته شوتل ریبې ترې موبایل ته لږ وګوره دا ویلاګ جوړوم ښه خپل یوټیوب چینل لا خوښه دې ده ستا مرضي ده ډېره مهرباني دا ولایت خان روان دی ما بیزا ساتلې ده هغې نه مې شوتل راخیستې دی تا بیزا ساتلې ده ماشاءالله ښه خبره ده کنه یار زمونږ د کلي علاقه کې څونه ګیاګانې دي نو دېره چې مونږ څونه بیزي او میخې وګا واګانې وساتلو ښه خبر راکړو څنګه زمونږ د علاقه کې چې کوم دی نو دا شلطالانو باغونه هم دي ماشاءالله د لوکاټو باغونه هم دي او هر قسمه بوټي زمونږ په دې کلي علاقه کې شته تاسو ګورئ زه څونه را روان یم په پټو کې دا ټول ماشاءالله وګورئ دا پټي دي دا باغونه دي ټول زه ټول په دې پټو او په دې باغونو کې را روان یم او ډېره ښکلې ګرینري ده دلته زمونږ په دې کلي علاقه کې ماشاءالله هلته ګلشاد ماما هم را روان دی هغه هم دې پټو ته راوتی دی ورځم پسې هغه دې را روان دی په هغه لار باندې را روان دی ورځم پسې د خیره